ځوان اوس دا کړا دا باندې غاگ درنو وريدونکو سلامونه دا سه کسان موليدلي چې دځخ پاکوبو بېځای مصرفوي دڅخ او بهدځه مصرف ول کومي ستونزې پیدا کوي یوازې مې ورور لر د بل دځای نه وبره وړلې هغه د څوبرا حیوانات وبښ کړي حیوانات ټول مریضان کړي د دې ستونز اصلي لتون کوم دي د اوبو بهدځه مصرف د مخنیوي لارې چارې کوم دي او دغه کار ګټه څه ده د آبادیغه په دښ پرونه کې همدا پښتني ځوابيږي افغانستان په ډیرو ولایتونو کې د صحاکو او بوته د لاسرسي محدودیتونه مخپزياتي دودي د بارانونو کمښت له اوبو سره بهتياتي او د ژور او څاګانو کیندل اغه لاملونه د چله عملای وراستربل دي او بو کچه کمیږي ځنې دا سرونه شته چې د بو په مصرف کې له احتیاطه کار خلی مګر یو شمیر کسان او به بځه مصرفوي چې دې ګانو ستونزې سبب کیږي په همدې کله به د څوکسانو خبر واورو نو میرا نو دی د کوبل خور اوس دین کیه ما دوه افته باد نل رازي کله چې برمن وچ شوله هم سايګانو یو څور اوبر کړل او بیا ای او بل اور چ موږ ورغ لوبم ت وختوبې نه راکوي څو رازم دا غه بناوه چی موږ تر پامپ خراب دی اول وري ویل موږ چې کلاته ستوب درک پرخه مسرفيګي بل زیات رازي ورشي دی بل چنو بو غوړی اته دغه څه وخت شوي چې موږ دري ورزي باد بچي کلاته ما دور درو بوم چې کلی چ ودرېګا دا وب خلاص نشي موږ دې پاره موږ دې په سمه باندې اخ وسې ځکه چې د مو اقتصادي وضعیت هم خنوه زما نوم ته مناله قابلیت وسدين کي زمون تا چا شوي دا کله چې موږ دغه پیدا کو خوشاله او ویل کړ چې مل مانته کړ کار راشي او دوبو کمین به زیات وي بیا نور اړتیا جوهره خلکو ګرځي چې وبره کې یوه ورځ می ورولر د بلدو نه وبره اورلې هغه چې وبره رايوانانو وچکلي ايوانانو ټول مریضان کله هغه حیوانانو بوتل خوټن ته پرختون کې پر ورته چې دین ډیر ناپاک وبڅ کلي دي او د همسایګانو څخه راوغه پاکي وي که ناپاک وي کار ته خلک کړي وي کله چې كن راکړي نوسهیم درورن مین لډیر لرزاینا اوپر وړی په بشکو کې باز وخت چې په پیداون شي یا بشکي برتخالی وړی باز وخت پیدا کیږي او په باز وخت نه پیدا کیږي او بنلورو د دې کوڅه د پاره چې دې کی واچو یم کوسی په پرمینزو کله دا رو به خینوي چې کولی په او کاشکو را مسله قاف نه داک المارتا چو چې وچی ا ته داس وخت هم غلې دی چې ټول کولی مخیرن وی د غسل کولی نه پیدا کیږي کله په جماعت کې وبور کې وی یا ما بس وخت باندې ور کې وی چې جماعت په تاسو مخلاص واي بیرته وران میرښت په خالي پشگیرونی واه موږ دل اوګو کورنوي چې له ابوسره به اتیاتي کړي وا کور کې د څخه کو بن درلوده او چا وب هم نه ور کولې زین کورنوي لډیرو لری زین په بشکو کې وبرا وړلې یوشمیر نور د ناپاک او بڅکلو لامل ناروغاني شبي بو ابزينه او به لاقتصادي مشکلاتو سره په بایه اخیسته خدا چې ولي یوشمیر کورنۍ د او په مصرفولو کې پام نه کوي پا په د اړ بده څوکسانو نظرونو تغواښو نومې بدلله ده چې خلک د او په مصرفولو کې د سپنه کار اخلي د دوی ولایت کورنۍ د مشورو بي غوري ده مګری پای خپل اولادونه او د کورنۍ نور غړي متوجه کو چې وبکه به ځای مصرفي تونه زیات زره لري او اكلات مشان به غوري وکړي نو کوچنيان او ځوانان خاص هم به سکه نه کی نکی. او بلې لا تخپل د کورنۍ د په کمولای ديم دوی لری څه خبره دي چې دمځک لاندې ګوڅه تورث پرز کمیږي او د وګچکلی هم نه دلینده چې لازم سختې خبر وي او له ګوڅره احتیاط وکړه ایلیات دا یا چې همیشه به موږ د اوبو سره به احتیاطي با د دوی په فکر کې به نه وقت چې یو وخت به راشي چې بیخي اوبه به نه پیدا کیږي وچکالي به وي برمې به وچې شي هغه شی به چې موږ په یوه کاسه باندې پاکېدل هغه به موږ دوه کاسې اوبه مصرفولې موږ په دا نه پوهیدلو چې بې اوبو سخت وي ایا ورځ به داسې راشي چې خپله د چکلو اوبه به نه او احتیاج به و خلک ته او خلک به را وینم د نګرهارو سېدون کې یلته دا دی چې د دین څخه خبره دی او د اسراف په دینوي او ديني ژوندونو نه پوهيږي ځینې کسان شهر سمره او شېو منځنوبیا هم تر دا په نظر خیرن خپاري بلې لته دا چې ځینې کسان ک مخلاص مينځینو د بوښ د نامغص خلاص پاتیو دوبو داغه څخه خوندخلی درنو اړیدونکو تاسو د ابادي غاښ خبرونه اورئ چې د افغانان په تعليمی موسسه کې جوړیږي کز موږ د یانور خونی زو خبرونه په اړه کوم نظر یو لاندې زرای موږ لامکارانو سره د ټلیفون په دیش مېره خبرې وکړای 02401501 له اوبو سره به تياتی د مشران خبره تګواګ نه نیول دی وچکالې لسخته نه خبري او د اوبو د ساته دې ټیټې دوه په اړه د معلوماتو نه لرل د دغستون اصلي لتونو غو پښتنه دا د دې ستونزو د حل لارې چارې کومې دي څو او به ځای مصرف نشي او ګټه ایت ساده په دې اړه زموږ امکار سپوږمۍ معیار د کابل په بلابل سیمو کې لټو کسانو سره مرکه کړي دي راځي په ګاډه بي وورو ازان درو پښانه زه منو بهشته ده د کابل اوسیدونکو یې تاس په پل کور کې وبلا راي او کده کوم بل زناي راوړي مګر وبلا رالې او څومره شول بیا مو سخت دي وبوتې راکړه او سمو دولتي نه لر تل کړې تاس په بو کې مصراف کوي او کینې کوي ستاسو د کورنۍ مشرانو کومې سپورختنې درته کوي کنه موږ سخت دي وبولې دلې دا زموږ مشرانو هم میشېم ګټوي چې په بو کې اسراف کنه دي کله وخت مخلص مينځو په بو کې ډېر اسراف نکوي پکوځه کې اخلو یادي شدد دي او بو کې مو او که لا چې موږ کلیمینځو په خپل اندازہ باندې مصرفو ترکاری وب شي موږ له هغه په خپل ځمکه کوټه یا چې و ستاسو دغه کار ګټه څه دي موږ غټې دا چې اول مزمک نه و چیږي او دوبو مصرف هم کم راځي اځن موږ او پېژنه د مونږ ملاله دي د کابل ښار اوسیدونکو تاسو پخپل کور کې وبلري او کلکمبل ځای راوړی bale موږ پخکور کې وبلرو نلونه لرو دغه نه استفاده کوو تاسو د ژوند دنه د لمړی ارتيو پر کاول لپاره د خوغو بوڅخه استفاده کوی یا ترشو موږ د خوغو بوڅخه د نلونه څخه استفاده کوو اته لپاره چې د قرآنی غړی موږ د خوغو مو بو بوڅخه په مصرفولو کې اسراف نه کړی تاسو د قرآنی د مشرپ ته کوم کار نه کوي خپل ګور او لور په هوایي او په کومه مصرف کوځا کې د ووسا ته ډیره ټیټه شوی ده او باید د بونه ټول خلک په سماتوګه استفاده وکړي او ګټه وخلی او د صرف د دی دینی او دنیوي زیونونه پړای په هاوه ماوت همیشا ورته بیا مچې د دا ملي شتمنۍ د دا پدو بو کې ټول حق لري باید د سخه ټول خلک په سماتوګه ګټه وخلی هم دا سیستم جوړ کړای دي چې د نلولوب په ځای مصرف نشي د تشنو بو سپټیک سټټي او د نورو په بیا پویولو کې پټای تر نوې تاسو ستاسو د راکړ ګټه څه ده ګټه دا ده چې ټولتا وبو راسيږي ځکه د وبو سات ډیره ټیټه شوې ده امکان لري چې ورس په ورځ د نورم چې تش شي او خپل اولاد ته د همسه د غوښتنېات کو چې نه لون خلاص پرې نګ ده یا په کوم مصرف کوي ځان دراو پیښه نو مې ظریفه او کابل کې اوسېګو تاسو د دې لپاره چې وبو کې صرف ونشي په کور کې ایا خپل لورګانو تایان غيندته سپورت نه کوي او کې نه کوي ګورتم سپورت نه کوم او لورګانو باندې هم کله چې وبم په کار کې کې باید وایم برابرې وبو مصرف کې زکتی لري وبداسنه نه نه ل ب خلاصي او تاسو کې پیلې دی کو کاسې دي هغه زتی مينځ برابره متوسط کارلو وبو نو وغلی چې کومې وبو پات مسراپسي چې کله دوی نه خلاص پرې غېدامه زووره غلم qayt karay da استوسه دغه کار ګټه څه ده ګټه خو دا چې وبو کومې مسراپيګي بیل دې وبم هم کمر باندې را دي و موریدل چې د جن کورونی مشران خپل لونون ګورانو او د کور نور غړو ته د اوبو د اسراف د زیانونو په اړه معلومات ور کړی وو د بهزا او بوله مصرفولوې مې نکړې وو ځینې کسانو چې د اوبو خلاص نلون او یا شیردانون لیدلی وو نو اوبه یې بند کړې و او شمیر نور په کورونو کې د نلون لا پاره وړې ویلې او لختي جوړ کړې وو کښتونه به پر اوبول ګټه دا و چې لا اسرا په مخنیواي شوی وو د چ خلک نور کوم ټکی په پا پام کې ونی سي په دې اړه زموږ همکار مزمل شو وطن دوست د کابل ښار د پنځم زونډي او برسونه ریاسات له امیر انجنیر محمد صبرزی سره مرکه کړي ده په ګډه بای واورو دوبورسونه دغه دولتي شرکت کوم میکانيزم يا تر حلري چلمخي او ب كنټرول شي بالکل دغه خپل یو سي د ديوبو انرجي وزارت دو یو مستقيل رياست لري د کابل دي يديدي د هدول دي, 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 دي مشکل دي رفع لپاره مونږ زين ساغانې په علي الدين کې واليدي او د پين لپاره سي ساغانې یو وبو سټ 300 د نقرغه کې ولکي قرغه کې د يو کوبي د زګه برنورتنځ دي د من کولې سو د پاموروب تر لاسه دغه دا زون په با کچه باندې تاسو د ورځي سومره لري د اړیکاتو سمره شکایتونه په د اړیکت راځي په 2014 او تر <applause> 2014 سرویسو وي دا نه په خیرخانه کې شپې تميترو به چټه څه وي سیده یو بحراني حالت ده نو که زه د سیوه ما فافتہ کې یو مشرکین معتبره چې یو خو دلته د هوبو انرژي وزارت یو پروسه شروع کړی ده د کابل د هوبو مدیریت لپاره او خو یا غنه فار یا غو مشرکین د غوړې څوکې وي بیداری زو کې د هوبو انرژي وزارت نو غاو بیا موږ ته راځي او موږ هیتانی نو غو ته به نظر او کوڅريختنې موږ هیوادوالیه ده مشترک مشکل لري کنه لږ غن ورسته غوي اجازه ورکوي که داس پټول کې راتو وس اي دغه پټول منطقو کم دغه کچه د عمره د شپېت متره شتا سویا د کړ کنه باز کی فرق دی د مي د خيرخاني لپاره ویل او د مي اوسط ارقامي دي زين دي حتى 2 متره حتا چې نو وځل تدې مشتارکین ومنتمرجه کې سلمت ریساو لري ته ووڅه سوي دا سله نظر خلق څخه بيدوکري ترسو دوه بوله بي ځای استفاده او اسراف څخه مخنیوي و شي یعنی یو به هغه څې څونه د زړه پرتلري امغه نه مصرف کی کومو غوړو کې موټر منځل وی غوږی مونږ په کم وبوم کولای شو د کورنې مشانم په دې برخه کې کوم مسولیت لري کنه تبن مثال یو کور کې سی یو سپنګری یا پلان وی غابېد خپلو بچیانو ته یو راهنمای وکي او هغه یو رکی د وګورې سونه مستقیل دولتي شرکت او د برخنه وزارت په گړه باندې د مپو حواله پر کمپلنون لري تر څو د زمکي لاندې د خوګو بو څخه د بي ځای استفادې مخنیوي کی دلته مونږ د اغاهې لپاره وکیلانو سره کینو مزید مامان سره کینو او وي ته وایي تاسې جمعې په ورځ خپل علي منديقو ته یو بلاغ وکي او دلته سيزيني د پینزمزون دلته کوم وکیلانو د نمایندګان یو سره مونږه ناشتو او کوم ټول د راهنمای کړي دا او د دې اوبود ساتي د ټول معلومات مورکړی د سیغي خپل اهالي یا د خپل منطقي خلک اگا کی او کله کله مونږ داسې وره کو کې او بل غیم رسو او دا پو کو څو پو ځکه چې مونږ د هټوار سترګې په ل کې اټین وسو د نن او وريدونکو خدا چې په اوبو کې اسراف کول د اسلام له نظره صحو کوم لري د نړیوال محمد بشیر محمدي په دې اړه معلومات راکوي اسراف کول په اوبو کې ناروا دي الله عزوجل فرمایي کلوا وشربوا ولا تسرفوا او خوري وسکي اسراف مکووي همدارنګه حدیث کې راځي ان عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مره سعد وهو يتوزا فقال ما هذا الصرف فقال افل او إسراف قال نعم وإن كنت على نهر جار لدي حديث مبارك نمالومي جي چه نهر ترغار ناس همين إسراف جائز نده إسراف كول, كول نارواده بل حديث كذا زيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي تاسو وخري صدق وركي واغندي في غير إسراف بغير إسرافنا نو إسراف كول نارو عمل کله نارو عمل شو نو د مشرانو د ددا دی چې د ناروا مناکول د لازمی او ضروری دی د یوته د کورنې یو یا کسانو چلو بوسره به تياتي کړي وا لګن ستونز سره مخامخ شوي وو د اقتصاق او نور ضرورتونو لپاره اوبنه لرلې او نه بل چاور کولې ځینو په پیسو اخیسته او اقتصادي زیانې کړي وو د یو شمېر نور د کورنې غړي د ناپاکوبود څخل له عمل نه ورغون شوي وو له اوب سره به تياتي د مشرانو خبرو تګاګنه نیول د وچکالې لسخته نه خبری د اوبو د ساته دې ټټې دوه پړه معلومات نه لرل د د غستونزو لتون وو خو ځنه دا س کورنۍ هم چې دی او بو مصرف تای پام کړای وو د خپل کورنۍ غړی دی اسراب کول په زیانونو خبر کړي وو یو شمیر نور بیا غنالونه یا شیردانونه چې خلاص پاتې وو اغه یې بند کړي وو او کبچیر دی او بو شی دات زیات وو نو هغه به کمولو د تارکارای سابو او میو منزل او بو تای په کورو کې وړې یالي یا لختي جوړ کړي وو تر څو او به زاو لاړ نشي او د دغه ویالو لاله لري د دوی کختونو ته لاړ شي د خلکو د تجربو پر بنسټ ک دې ټکو تپام وشي نو تر ډېره به مو د ابول ابظام صرفولو مخنیواي کړای وي درنو اوریدونکو د خبرونه د افغانستان په تعليمی موسسه کې جوړه شوې و